هلته د هغه ځي ماشومان چې کوم د ایجوکیشن سره خو ډېره مینه لري خو د بدقسمتۍ نه هلته هغه سهولیات نشته کوم چې دلته په پېښور کې دي یا نورې سیمو کې دي بل هلته غربت ډېر سیوا دی زیات ماشومان داسې وي چې د هغې سره زمونږ رابطه کېږي هغې غواړي چې ټیوشن کلاسې دوالي یا کوچنګ کلاسې دوالي ټیټه ټیسټونو لپاره تیاری وکړي یا د چې کوم میټرک نه فارغ شي هغې دغه لپاره تیاری وکړي خو د بدقسمتۍ نه هلته هغه سهولیات نشته او دلته راتلل او بیا فیسونه هم دومره سیوا دي دلته چې کومې اکیډمۍ کې 15,000 20,000 او سټو فیسونه پسیزان دي د هغې دپاره خو موږ د مخکې نه دغه اکیډمۍ نه چې کوم دي د فرسټ ایئر او سیکنډ ایئر دپاره یا نورې داسې کوم کوچنګ کلاسز کمپیوټر کلاسز د مخکې نه موږ شروع کړي وو تقریبا 2016-17 کې 2018 کې اوس دا چې کوم کلاسز دي آغاز فاؤنډیشن په تعاون سره د قبایلي سیمو لپاره موږ آغاز کړی دی نو زه د ملک سعید صاحب نه نور چې کوم داسې د فاټا مشران دي د هغې نه دغه یو مطالبه به ته موږ وکړو چې اوس کوم د میټرک امتحانونه شروع کېږي 14 مارچ کې د هغې نه بعد موږ دلته په پېښور کې یا نور د فاټا این موږ کومې اکیډمۍ نه کولی شو په هغې کې تاسو موږ سره تعاون وکړئ او دغه د فاټا کوم ځوانان چې کوم دي کوم طالب علمان چې دي چې هغې ته موږ یو موقع ورکړو د هغې چې کوم صلاحیتونه دي چې هغه ضایع نه شي او هغه د دغه اکیډمو نه فایده واخلي. ډېره مننه.